Berkas? Berkas? Nah, itu yang opsi siapa? Siapa yang mungkin boleh boleh mendawari sini ke pagi nanti? دلته مړه سړي دا اوسو کورونه د قشاګ استعمالي نو بس هرڅه وکړل واپس بس روان شي بس روان شي دی خیره ډیر زیات خولې پر سکونا او ډیر زیات زړه راښکون کې ماحول دی او کی په دې ځای کې دا خپل خپل برابرۍ کې او شاته دا ټول ونی بوټي ډیر امیزنګ غوندې ماحول دی زبردست ډیر زبردست ډیر ښایسته شاته رکھانی بوټي د خزان موسم وچې پاڼې مالک مالک جلو خوڑے چینی منی چینی وہ طبیعت اوکے احمد خان بخملا كيف الحال؟ الحمد لله هذا مو خبرته خوری خوری آدھا گئی بتا ریکا جگم روا گا تم آ گوٹا آخر آگے رہنا کے